د پاکستان د شخړو او امنیتي مطالعاتو انسټیټیوټ مشر د افغانستان په اړه د اسلام آباد د پالیسیو له نیوکو وروسته د افغانستان په اړه د پاکستان د پالیسۍ په اړه د ملي خبرو اترو پوښتنه کړې ده. نوموړی وایي چې د پاکستان اوسنی چلند د اسلامي امارت د کمزور کولو پر ځای ممکن عام افغانان له پاکستانه جلا کړي. پر همدې موضوع د بحث په تړاو راسره د سیاسي چارو شنونکی عزیز الدین مرج راسره دی. مرج صاحب، رابه شو لومړۍ پوښتنې ته، د اسلامي امارت پر وړاندې د پاکستان پالیسي څه شی ده؟ مننه. لومړی تاسو ته باران خور، تاسو خلکي همکاران، تحلیل کوونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. علیکم سلام. ګورئ، په خواشینۍ سره د پاکستان چارواکي هم د بهر لخوا ټاکل کېږي، بهرنی او کورنی سیاست هم بهرنیان ورکوي. دوی په دې پوهېږي چې څه کوي دا غلطه لاره ده، یو ګاونډ هېواد په توګه سمه لاره نه ده، راتلونکی ښه نه لري، نفرت جوړېږي، بدبیني جوړېږي، تاریخي دښمنۍ منځته راځي. اما خو دوی ناچاره، ځکه دوی ټاکل سوي د همدې کار دپاره دي چې به دا کړنه ترسره کړي. غټ برنامه، هدف، پروګرام ورکوي. دوی د مجري یا د مامور په مخ ته بیایي. غرب غواړي دا سیمه نارامه کړي، په طالبانو فشار راوړي، داعشان راولي، نورې ډلې ته راولي، هغه انتقال کړي مرکزي اسیا ته، روسیه، ایران، چین په تهدید کړي. په ټوله کې دا لویه برنامه ده. اما په دې باندې پوهېږي چې افغانان هم اوس هوښیار سوي دي. 50 کالو جګړو دوی دې ته پوه کړي چې نور به نیابتي جګړې افغانستان ته رانسي. که څوک شعار ورکوي د دین، د اسلام، د جهاد، د میراب، منبر، داعش، بلبل، نور دا افغانان ګمان په دې وغولېږي، ځان قربان کړي. ګورې دا اوس لساو جبهې جوړې سوي دي، مختلفې جبهې دي. ما ټول په دې باندې پوهېږي چې دا جبهې بېرته له پاکستان را روانې دي. خپله په بهر کې ناستې، په فرانسه او امریکا او په دې ځایو کې قومندې ورکوي، په انګلستان دې ځایو نه. نو د غریب بچان استعمالول یې کول، اوس هغوی مهیار سوي دي. پوهېږي خلک چې دا غله مفسدین راځي، دلته بیا د موږ جبونه لوټوي، د موږ حق وړي. همدغسې په غربي نړۍ پوهېږي چې دغه 50 کاله دلته د عربو پیسې وې، پاکستان مجري و، د ایران او امریکا جنګ. اوس خپله دوی وایي، مشران یې وایي چې موږ ګوره خواجه آصف وویلې، بېنظیر بوټو وویلې، پرویز مشرف افشاګري وکړه، هنري کلینټن دا خبره وکړله. ټوله دنیا اوس خپله وایي چې موږ جنګ کوله روس سره. د روس امریکا جنګ و، سړه جګړه وه، ګرمه جګړه افغانستان ته راوړې وه، توده جګړه دلته وه. نو بنان پاکستان چارواکي په دې پوهېږي، خو دوی په دې هم پوهېږي چې بقا پاکستان نه لري. دوی په دې وجه نه دوی چې متقاعد سیم په بهر کې ژوند کوي، دغه اوس برحاله دي، دوی پانګونه کورونه په بهر کې دي، بچیان په بهر کې درس وایي. دوی په دې پوهېږي چې پاکستان یو موقت حکومت ده، دا له منځه بېرته ځي، د خاصو موخو اهدافو لپاره جوړ شوی. که دوی په دې پوهېدی چې دا دایمي پاکستان ده او پنجاب ده او دوی دي، بیا دوی خپلې کورونه، شتمنۍ، سرمایه، هر څه مالکیتونه یې اخیستل، پاکستان کې جا پیجا کېدله، بزنسونه یې جوړوله، اولاد یې بېرته راوښتی و. او بیا به دوی په دې پوهېده چې له ګاونډیانو سره ښه سلوک ښه ده، ځکه د نسلونو دښمني پاتې نه شي. دوی په دې پوهېږي دا شی له منځه ځي. نو وارث صاحب، دلته پاکستان سیاسي ستونزې خو له افغانستان یعنې حکومتونو سره لري. دلته که راشو، دلته د دوی خپل چارواکي وایي چې پاکستان غواړي د دې پالیسۍ په پلي کولو سره د عام ولس ترمنځ واټن رامنځته کړي. آیا په رښتیا هم همداسې د لامل یې څه شی دی؟ نه، ګمان نه کوم داسې، ځکه دا برنامه غرب ورکوي پاکستان ته. پاکستانیان خپله بیا هوښیار دي، په دې برنامو پروګرامو کې دوی خپل کمیشن اخلي. ګوره دا بلوچانو سیمه ډېره نارامه کړه، یو یې دې لپاره چې ګوادر کې چینایانو مخه ونیسي، بل هلته کشمیر په ګوادر کې نارامي وکړه چې دغه سړک له غجې نه شروع ته دې انتها جوړ نه سي. بلې خوا ته ایرانیانو ګوره وویلې چې دلته په بلوچستان سیمه کې سیستان ته نږدې سلاو مهمات په ځای کېږي. دوی هلته ورانه وړه ډوره جوړه کړې وه، تر هغه چې سلاو مهماتو دا ځای په ځای کې هلته د ایران ته نږدې، او هغوی اخطار وکړه که چېرې موږ د پاکستان له خاورې خطر راغی، موږ پاکستان حمله کوو. دا بیا څه نه، هغوی پرې خبر شول. هلته لاړل، له سعودي سره او ترکیې سره د مکې په نوم یو تړون لاسلیک کړ. په دې ټول پوهېږي چې امریکا له سیمې نه پروت او جګړه خپله نه کوي. دغه ځوانان، نوي پهلوانان میدان ته راوستله،
سبا حمله کیږي په سعودي ترکیه او پاکستان موجود دفاع کوي ترکیه نه داری زکات د شطر شای ناتو د سعودي پیسې او نفت او شراکت دي بندر عباس د جې کلري اخواته بیا پاکستان اتوم وستلري دا یو تهدید جوړول ګوره پاکستان په دې ورغی چې خپل کمیشن خپل پیسې ثابت سعودي ته وایي ته خو پیسې په کار دي د ما د معاملې د پاره دا په کار دا وغه په کار دا ولته ناتو خاطه د یو خيار دی پنجابیان دا پنجابستان د پنجابستان نه وای دی ول پنجاب په شک پشان بلوچستان پښتونستان او کشمیر چې دا سیمه ول د اشغال کړی دي دا به هم وسابه دی توازن د قوا او توازن د قدرت توازن د مصرف بلته موجود وای پیشرفت باید آسان وای پرمختګ اما متاسفانه د طرف پنجاب ته هر څو ورکې د نور سیمې ټول ساتلې دي جنگ جګړې ځکه په دې په دې پیدا د موږ سیمې نه دي دوی په دې هم پیدا پنجاب هم برته هند زی مارم دی خپل چون قومي حساب لري په هند سره په د خاور د پنجابیان د خاور دنده او بل فعل تزوان کې هغه سیمه آرامه کړل او جوړه کړل او ډېر کوم معاشره ځوان لري اوت اثر د اسلام په کې د کېږي نو مرسل د پاکستان ولې د افغانستان سره امنیتي اقتصادي او د کډوالو مسله له سیاست سره تړي تر شایله مزه شیدای غوړ له دې لار په اسلامي امارات باندې فشار راوړي بالکل فشار مثلا د کډوال د لپاره نه باسي د بیچارهګي نه به استفاده وکي په تنخوار کې داعش د یک ډول ته جلب جذب کی اما خوشبختانه چې طالبان فورا اقدام کوي او دوی ته د معیشت او د کور او د ځای زمينه مساعدي دا پلان د پاکستان خنثی کیږي کله چې دا خنثی بیانو بل برنامه جوړ کړي لارې باندې کی د بدیل لارې پیدا سی او خپل دنه کارخانه تولید زیاده کوم مجبوریت ته کوي احتیاج او مادر ایجاد است دغه لپاره بیا دلته بیا پخمانه سی بیا بل لارې پیدا سی به ځي بمبار شروع کی د امنیت دا خبره د سوال تعدیل نه ودی بیرته بل د خو حمله په وسی یا مثلا انتقامګری او سوسی بالغ بیا بل لار لټي فلحال په خپل په ماموریت کې د غرب لپاره ناکام راغلی ځکه اوس ماموریت زیاتره امریکا قطر او ترکیه ته ورکړي لدینا دای هم د لیک ماموریت الله نو خو به تاسو کې پیسې ماش کمیشن ورکړي نو دوی خو بیا ګوره دوی خپل مشران د ایملولي او څومره مخکې ویل مسمخکې و پاکستان کې جګړه ونه کې د پالیسي مختبونی زی د پیسې لکوم کوي پام د باندې ابراد معیشت کوي نو دا وجه د دې خپل ګډ پر بنیاد متاسفانه دا غلط لار نه ولې بل پالیسي نه جوړي چې سمه پالیسي په سمه طریقه پیسې پیدا کی امر دوی په کې خیر یا د سیمې هم د افغانستان مخاشنه سره چې دوی اجازه نه لري ډیر مننه کوم د سیاسي چارو شنونکي عزیز الدین مرشد صاحب تاسو له حضور څخه خبرونه کې کور مودان تاسو نه مننه